سلامونه ميله کې مله الله غیر گزارې ما څنګه خلک نه مچ غیرې ګور غله ما خلک راغلي دي ورته مله شو دې مه ما چې دا سارو خو نه علامه ما حقوق کتو حقوق دې مله ته نه راځي السلام علیکم ملګرو اسلام آزاد بندنی والیم نمړې خو دو اختر ډیر زیات ایڈوانس کې مبارکباد ملګرو غټ اختر ډیر زیات لاندې او تاسو ګوره په هر ځکی د چیلو د میخو د غواګانو د غویانو مله کې دلی دا په چا سره کې ولاړې ما هرې جنې علاقې دلته خو مې یوه میله ده د غویانو د میخو د هر قسمه سارو تاسو دلته وروړم دې میلې ته چکر تر کومه د اختر کې خوشحالۍ چې دي تاسو دوباله کوم موږ سره راځئ ګورو زه میلې ته راورسېدم هر قسم هر طرف ته خلک ولاړ دي دا پېښور روډ دی مخکې پېښور مزور ته دې طرف ته بدرګې ته تللی شرکت ملکان تللی سړک په دوه سړو من تاسو ته راشته ګورې هر طرف ته خلک ولاړ دي صرف چیلې دي غواګانې دي میخې دي غویان دي د هریچن ډېره زیاته غټه میله ده مختلف ځینو ته خلک راځي او ډېر زیات راشته دلته دننه هم تاسو ولما دننه میلې ته ولما د هغې چکر هم کوو دا د سړک کوم دې سر ته میله چې د هغې تاسو ولم سړک نه هغه سر ته خو ډېر زیات راشته دلته تاسو له چکر در کوم خلکو سره خبرې هم کوو خلکو څاروي راوستې قرباني لا چاوي دې باره کې شوی او کوم ډاک چې دا وښه هم خبرې کوو اجي صاحب سره ولاړ یم دوی خومره غړي دلته ملي ته او څاروي اجي صاحب دره دوی چې کوم څنګه راغلي ها څنګه څاروي نه ملي دي ها ریټ څنګه ګران ګران څه وجه راځي ګران دی مول ګران دی وجه څه دی ګران دی ګران نه ګران دی ګران نه بدرگی نا شوڑا گھری چند برم گیری نا ٹوڑ علاقہ دل تر جی اور ملا ہری چند پچاسی تنگی کوشن دے مطلب یہ علاقے سے سڑک نہ سیر تم دیر زیادہ منشی سے دے اگر سر ہوم لاڑے منشی سے ہر طرف تو چیلے اور میخ جی وہ چیلے کو واگان پھمے خود میں دو بولے اسکیم والا گیر کو دام را گلے دیا وہ پشو دینے برابر دے بس پیسے میں پیسے میں جا کر کھلے جی سنگا خلق پر اسکیم والی یہ اور خلق دے دے گئے بعد میں مجھے پتہ کے لیے یا چاگ رام خاری منو بس دے دے گئے نا غریبی دا حال سره دې نه کنه دا کوشش کې دي زه مالونه واري وځو دا نه یې فیر غرانو دې هر څه غرانو دې زمينګ هم دې کنه موږ یې نور خلکو کې ولنه دا هیڅ څه بدل کې موږ یې ګر دې راځه په دې ډول څه مو باندې کوم ځای شاره پورې ګرځم سم مونږ شو خو بیا خو او کوشش کوم چې موږ دا ورته چې مسافر دې ګورم مسافر ته څه څه چپا وکړه پیغام ورکا سو بل سو ورته وایا یار زما ته دا وې ما ته پس پس هغه دې کې چې نه کنه نه نه کوي دا تا کې سن کې سن نشته یا زه دې ته یې راځي نه یا ما له یار خرڅه آیا ما غلطونه دا باندې ها دا څه کار دی دا کار نه بس مونږ دوا کوو چې څنګه زموږ په کې پلان دی بس کړی او چيلي ولا سوالاله مو چيلي را وسه دا خو سم په خاطر پریشان دي درته ټول چيلي ریټ دي ولا څه نشته کېدل سڑک پانی بس بل طرف کا ہوم ورسما دا رش کم دے دس تو اکثر پروش کی جلتی اور ڈیڑھ چاند کل کراگلی تھی اور جا کے بھی چیلی چرکم ساروی جا کر اس سے سورہ سے پتنی اثر تھا دن نہ میلا ہونا کہ دفعہ سر تھا سڑک کا کم دونے سڑنے چیزی دا ہوم ڈب کی اور کل کرا رہا تھا نو وړه څه چې لري راغلي نو بیان راغلي سکرا غلي دي بلګرو نشار وسه ولاړې وخت راغلي دي او ملي تراغلي دي
او قربانی را سروې دي نشه کوم سوداګری چې دا یا کوم غوښتل کې دي او شو چې خرڅې دا لوب کوي دا ستر کاخر شپږ ورځې دا شروع وي او په دا ریوټره کې امید لرو چې چا ته به ګټه وشي شو چې الی جامو خو سره وایي قرباني وکړي او شو چې خرڅې چاوي ته مناسب کوم ګټه نه ملو شو په میله کې ملالا ګیر په لالا هم راغله دي پدل نه کې څنګه راغله چلې لی غولي دا نه څنګه راغله سلامونه میلا کې میرا لا ګیر کوزالې ما څنګه خلک نه مځي ګیرې ورغله ما خلک راغلي دي ورته میلا وشو یې میما یاره په ساروی ماروی ګور ماشالله ډېر خولي ساروی راغلي دي او الله په بدل چې ریټونه چې کوم دي د بل اخترنا یو په لاس شي وایي او ری نو په ساروی په شګر جو اسلام مې وې دا سمو چې دا خلک وې شو چې راوښته ونه کې خرچې کړې دي او پنجاب په سند مې راوښته او دا دی او ته تیز دی وای و چې څه دا بل کورونا مې راغلي دا یار خرچی دا خو پکار د وزیر اعظم صاحب لکه کوم عمران خان دی دا خو غله پکار و چې کم از کم د دې اختر چې کومه خرچی وي یا قربانی نه وي چې د ګورنمنټ له شړ د عوامو ته ورکړل وي ځکه چې وباره لا کرونا وا کاروبارونه باندې ورته باندې نه پکار دی چې دا اخراجات کو ګورنمنټ په خپل ادا کړو دا ما خو وی دا پیغام دی لاله سکه خو وکړه کومه لکه دا اوسه څنګه چې تاسو دا ساروی کو لالما ما خوب کتو خوب دے میلے دل رہی
برګرو لالا او خالي خو خدای تندر یو د پاره کراچی ته لړ شو نه نو څنګه په اجازه مو کې بلاړ کراچی ته د پاره نه یو یو امیر صاحب نه مواره د چغاخې نه یو قرباني بینه کیږي نو دا خو ما پلار کوله او دا جیت بدري غاخه نشته دي نو زه به پرې دم دی اختر برګرو لالا و چی چغاخې نه یو قرباني نه کیږي ما پلار خو کوه نشته دي دا قرباني لالا و په خپل وخت ما نه نو زه که دا جی په نوم کو او دا جی غاخونه نشته دي لالا نه سره یو څه یادې څنګه ابا سروي یادې مطلب جاری راځي سروي یادې ها کیدې پته نه لګي خو شاره تم برابر کو شه نو شابر ته اخر یو پیغام ورکړ ډیر زیات خلک ګوري ستا مینه وال دي ستا پال ور سکم دي او ته سوار کړ کتل کو دا ټیم کتا سو په هر ممالک کې زمونږ طرفه سپیشل اختر ډیر ډیر مبارک شه چې چر دا یو اتفاق اتحاد شي ترپګنیانې بوګز کینی ختم کړي او د اختر په دې خوشاله کې یو بل سره خوخلاش یو بل مینی محبت لاس ور کوي او خپکی گئی مو مړه د اختر لو بتا سو مراجي خو خدای چې بار یې مړه دلته کې دومره مشکل حالات دي کنه چې درته ویل نه شو ډیر زیاته ګرانی دلن تبا او مسافر چې چرته زمای په طرفه په ایڈوان چې اختر مبارک شه تاسو ډیر مننه خوشاله او بریالي اوسئ دا هریچند کوم میلا چې وا هغه چکم چکر تاسو لمن درکو ایو ځل بیا هغه ټول پښتنو ته ټول پاکستانو ته ټول مسافر ته سپیشل په ایڈوانس سیریز دا دفتر مبارک باد پروگرام مقصد هم دا و چې تاسو یو چکر تر کوټیټن کو تاسو دا ځای تاسو وخې هم دا چې پروګرامونه مې شاله تاسو لپاره مونږ راوړو تاسو مونږ د یوټیوب چینل چې دا باسین وینس هغه ضرور سبسکرایب کړئ او دا څنګه نور پروګرام تاسو ته کو بیا و هم کو ان شاء الله نور پروګرامونه هم کو تاسو لپاره او دا یو انټرټینمنت پروګرام ومنګ نشه غلطی شوې سله پس موږ لا دا شوې ساس زه دي ازر شوې نو دې ځات ما په وولو او ډیر خسته کوم دا وخت موږ تر په خلکو سره د دې خو شکریا دا کوم چې موږ سره خبرې وکړې او ډیر خپل ټیم موږ تر په تاسو ما نه کوم پروګرام موږ ته دا خپل ټیم سلمان خان خو الله خان ایسو او نعمت سرحدي سره اجازه دلیوال اجازه پر کوي خا دا وباد وسې والسلام.